الله الرحمن الرحیم په خوب کې خپل ځان بربند لیدو یا بل څوک بربند لیدو د دې تعبیر څه دی. اکثر کسان د دې حواله سره تبوس کی چې په خوب کې ځان بربندي اکثر او بعض کسان ظاهره خبره ده د دې بیا مختلف حالتونه وي چې انسان ته باغی باندې شرمندگی محسوس کیږي، خوف ته محسوس کیږي، نو داغه بیا مختلف علامت ده. او کچري خوف ته نه محسوس کیږي، شرمندگی ته نه کیږي، نو د دې بیا چې تعبیر نه بیا مختلف ده. ظاهره خبره ده مختلف حالتونه دي، نو مختلف حالتونو په وجه باندې د دې تعبیر بیا مختلف وي. نو ټوټل 10 مختلف حالتونه دي چې په خپل ځان ویني، خپل ځان بربند ویني یا بل څوک بربند ویني یا زنانه ویني یا نارینه ویني. نو د دې مختلف حالتونه دي، مختلف حالتونو په وجه باندې د دې بیا تعبیرات مختلف وي. ټوټل 10 تعبیرات بس تاسو مخې ته بیانوم. راځو اولنی تعبیر طرف ته. په خوب کې خپل ځان بربند لیدو. په خوب کې خپل ځان بربند ویني، کچری دا انسان ځان بربند ویني او د شرمندگی محسوس کیږي، د شرم محسوس کیږي، نو دا د پریشانی علامت ته، د قرض علامت ته، او دغه شانتي د بدنامي علامت ته، او د راز د فاش کېدو علامت ته. نمبر 2، په خوب کې خپل ځان بربند ویني لیکن د شرمندگی نه محسوس کیږي، نو دا د غم د خاتمي علامت ته، د بیګناهي علامت ته، چې رسې الزام په لګیدل نو دا غینه بده بیګناه ثابت کیږي، او دغه شانتي د پریشانی نه د نجات علامت ته. دغه شانتي دریم نمبر، په خوب کې یو جاننے والا کسی، یو آشنا کسی هغه په خوب کې تویني بربند، نو دا د دې علامت ته چې دا هغه راز په فاش کیږي، او دغه شانتي د پکور کې با څه غریلی مسائل پیدا کیږي، نو دا دغه علامت ته. دغه شانتي سلورم نمبر، یو اجنبي کس، داسې کسی چې هغه ناشنا کسی هغه په خوب کې ته بربند ویني، نو دا د کتو وال لپاره د فتنې او د ازمایش او د بیچینی علامت ته. دغه شانتي پنځم نمبر، په خوب کې زنانه بربند لیدو. زنانه کچری په خوب کې تاسو بربند ویني، نو دا کچری هغه زنانه شرمندگی محسوس کی، نو دا د دې علامت ته چې په کور کې په خاندان کې د بدنامي علامت دغه زنانه لپاره دا به بدنامه کیږي، او دغه شانتي کچری دغه زنانه پریشان نه وي په دغه حالت کې، یعنی بربند حالت کې پریشان نه وي، نو دا د دې علامت ته چې د دې پریشانی به ختميږي، د دې غمونه به ختميږي، د دې چې مصیبتونه دي مسائل هغه دغه د ختمېدو علامت ته. دغه شانتي په خوب کې بربند منډه کول، بربند حالت کې منډه کول، دا د دې علامت ته، د خوف علامت ته، د پریشانی علامت ته، او د دباو علامت ته. دغه شانتي دوم نمبر، په خوب کې یو کس داسې دی چې د هغه نه په خپل کپړې چې کوم دی هغه لری شي، د جسمي کولاو شي په خپل، نو دا د دې علامت ته چې د الزام نه د پاکي علامت ته، او د غمونو د ختمېدو علامت ته داغي انسان د پاره. دغه شانتي اتم نمبر، په خوب کې یو کس داسې چې هغه په خپل نه دی بربند شوی بلکې په زبردستی نور کسان دی بربندي، نو دا د دې علامت ته، د ازمایش علامت ته، د رسوایی علامت ته، د پریشانی علامت ته د دغه انسان د پاره. نخم نمبر، په خوب کې په بے لباسه په حالت کې، یعنی په بربند حالت کې موس کول، دا د فقر د بے بسی علامت ته، او د الله رب العزت مخې ته د عاجزۍ علامت ته. دغه شانتي لسم نمبر، په خوب کې بے لباسه جسم لیدونه یریدل، یعنی یو کس داسې چې هغه په خوب کې بے لباسه بربند سوګویني او د هغې نه هغه کس ویریږي دا خوب لیدو والا، نو دا د دې علامت ته د زړه د بیچینی علامت ته، د ګناهونو د خوف علامت ته، او دغه شانتي د غلطۍ د ظاهر کېدو علامت ته. دا ټوټل 10 تعبیراتو خلاصه کلام دغه دی چې په خوب کې تاسو ځان بربند ویني یا بل کس بربند ویني، کچري په دغه باندې تاسو ته شرمندگی محسوس کیږي، نو دا د دې چې کوم تعبیر دی هغه خطرناک دی، د غمونو او دغه شانتي د قرض، د بدنامي وغیرہ، د رسوایی وغیرہ د دې علامت کې دي شي. او کچري تاسو ځان یا بل څوک بربند ویني په دې حالت کې چې هغه قسم اوس مثال طور پر چې بل کس تاسو لیدل هغه پریشان نه دي، شرمنده نه دي، دغه شانتي کې چې خپل ځان لیدل ته شرمندگی نه محسوس کیږي، نو دا د دې تعبیر خط تعبیر جوړیږي، یعنی دا د غمونو نه د نجات علامت ته. دغه شانتي کوم تاسو باندې الزام لګیدل د هغې د پاکېدو علامت ته، او دغه شانتي روحاني پاکي حواله سره هم دا دغه علامت کې دي شي. نو امید کوم چې دا تعبیرات مو په سمجھ کې راغلي. اجازه راکړئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.